مثبت ژوند. قدر منا اوریدونکو سلام، د مثبت ژوند نننې خبرونې ته مو یو ځل بیا هرکلای کوم. د بریالۍ خلکو عمده ځانګړتیا ستاسو پان بریالیتوب څه شی دی؟ څه ډول کولی شو په ژوند کې بریالیتوب ترلاسه کړو؟ ډیری خلک بریالیتوب ته د شتمنۍ په سترګه ګوري، ځینې نور بیا د ځواک په توګه یې پیژني، او له دې لارې خلک غواړي چې په ټولنه کې مثبت اغیزه ولري او ګټور پرېوځي. که څه هم دا ټول د منلو وړ دي، خو په حقیقت کې بریالیتوب یو داسې مفهوم دی چې د بېلابېلو خلکو لپاره یې معنا توپیر لري. نو مهمه نه ده چې بریالیتوب ستاسو لپاره څه معنا لري، بلکې مهمه دا ده چې پوه شئ بریالیتوب یو داسې ځانګړی شی دی چې په اسانه نشي ترلاسه کېدی. د بریالیتوب د څرنګوالي په اړه بې شمېره کتابونه او لارښوونې شته، په داسې حال کې چې بریالیتوب په بشپړ ډول فرد ته منحصر دی او د هر شخص لپاره ځانګړې معنا لري. هغه کوچني کارونه چې تاسو یې هره ورځ ترسره کوئ بریالیتوب ته د نږدې کېدو لپاره بهانه کېدای شي. د بریالیو او بډایه خلکو عادتونه او ځانګړتیاوې خپله بلبل تاسو سره په دغه برخه کې مرسته وکړي، او په راتلونکي کې به مو د بډایه کېدو او بریا ته د رسېدو احتمال ډېر کړي، ځکه چې دا عادتونه کولی شي ستاسو په راتلونکي بریالیتوب کې د پام وړ اغېز ولري. په دې خپرونه کې مو درته د هغه فرمولونو په اړه معلومات چمتو کړي چې بریالي کسان په خپل ژوند کې ترې ګټه اخلي. هیله ده تر پایه مو ملتیا وکړئ. لومړی، موخه ټاکل. هغه ځانګړنه چې د بریالیو کسانو ترمنځ مشترک سرحد لري لوړاندې د موخو ټاکل دي. په دغه برخه کې چې دوی هر ګام پورته کوي، نو موخې او بریا ته نږدې کیږي. د ورځنیو چارو فهرست کول هم د بریالیو کسانو له ځانګړنو څخه دی. بریالي کسان یې د ورځې په پای کې د ورځې په اوږدو کې ترسره شوې کړنې ارزوي. د دغې کړنې له مخې دوی موخې ته د رسېدو کچه ټاکي چې آیا د خپلو ورځنیو کړنو د ترسره کېدو په صورت کې څومره خپلې موخې او بریا ته نږدې شوي. د هغه کړنو په اړه مو بیا له سره غور وکړئ کوم چې د فرصتونو د لاغورتو په موخه یې ترسره کوئ، څو دا ډاډ ترلاسه کړئ چې د راتلونکې ورځې کړنې مو پلان او په کاري لیست کې اضافه کړي دي. دویم، د غوږ نیولو یا اورېدلو فعال تمرین. ښه غوږ نیونه او فعال اورېدل د بریالیو کسانو له مهارتونو او عادتونو څخه دی. لږ خبرې کول او ډېر اورېدل لامل کیږي څو د نورو اړتیاوې تر بل هر وخته ښې درکړی شئ. خپل د اورېدلو مهارتونه مو پیاوړي کړئ، څو وکړی شئ خپل د اړیکو مهارتونو ته لا وده ورکړئ او اړیکې مو پراخې کړئ. د بریالیتوب په موخه دغه څه ډېر اړین دي چې باید پوره پاملرنه ورته وکړئ. دریم، د روغتیایي خوړو سالم رژیم. صحي خواړه د زړه ناروغۍ، د وینې لوړ فشار، سرطان او د نورو روغتیایي ستونزو خطر کموي. کله بیماریو په امن کې وي، نو د موخو د ترلاسه کولو او بریا ته د رسېدو په موخه به کافي وخت په واک کې لرئ. څلورم، منظم ورزش. د صحي خوړو په څیر منظم تمرین هم د بریالیو خلکو عادت دی. منظم تمرین مو بدن پیاوړی کوي او انرژي مو ډیروي. روڼتیا، تمرکز، پاکوالی، له ژوند څخه خوند اخیستل، اوږد ژوند او د سټرس کمول د هغو سلګونو لاملونو څخه دي چې بریالي کسان ورته د ورزش له لارې حل لارې پیدا کوي. پنځم، اغیزمنه شبکه سازي. د هدفمنه شبکه سازۍ اغیزمنتیا بې ګټې مه ګڼئ. له نورو سره حسنه اړیکې ټینګول او له هغوی سره مرسته کول د بریالیو او شتمنو خلکو یو له عامو عادتونو څخه دی. له دې چې له نورو سره غوره او حسنه اړیکې لرئ، ډاډ ترلاسه کړئ. مجلس ته له داخلېدو سره سم مو لومړی ځان معرفي کړئ، څو د نورو پام ځان ته راجلب کړئ. شپږم، تلویزیون نه کتل. بریالي خلک په ورځ کې له یو ساعت څخه ډیر تلویزیون نه ګوري، ځینې خو یې بیا هیڅکله هم نه ګوري. دا ځکه چې بریالي کسان غواړي تلویزیون ته د کیناستو او د هغو د کتلو پر ځای یو بل ګټور او اړین کار ترسره کړي. دوی خپل ارزښتمن وخت د تلویزیون په کتلو نه ضایع کوي. اووم، ورځنۍ مطالعه.
که غواړی چې د فکر کولو لاره مو بدله کړي او د پوهاوي کچه مو لوړه بوځئ، نو هره ورځ باید مطالعه وکړئ. بریالي خلک هره ورځ لږ تر لږه نیم ساعت کتابونه لولي او مطالعه کوي، خو دا په داسې حال کې ده چې دوی هر ډول کتابونه نه لولي، بلکې د داسې کتابونو پر لوستلو لاس پورې کوي چې د شخصیت او ذهن په وده کې ورسره مرسته کوي. یادونې وړ ده چې ورځنۍ مطالعه مو د نورو په پرتله د هوش او فکر وړتیا ډېروي. اتم، انفرادي پرمختګ. بریالي خلک تل د خپلې ودې او د لا غوره کېدو په موخه هڅه او کوښښ کوي. شخصي پرمختګ د بریالیو خلکو یو له زړه راښکونکو عادتونو څخه دی، ځکه چې دوی په هغه څه فخر کوي کوم چې ترې برخمن دي، په داسې حال کې چې دوی هیڅکله دا بسنده نه بولي. له دې کبله خو ډېر کله نوي معلومات لاسته راوړي او نوي موقعیتونه تجربه کوي. نهم، مثبت فکر. بریالي او بډایه خلک پر نړۍ د امکاناتو او فرصتونو له کړکۍ خپل نظر اچوي. دوی خلاص ذهن لري او د نورو نظرونو لپاره تل د انعطاف وړ وي. دوی هیڅکله فرصت له لاسه نه ورکوي. یاد کسان ډیری وختونه باید د هغو کسانو چې په اړه یې له بدبینیو کار اخلي لوړ پرواز وکړي، څو وکولی شي د هغو کړنو له لارې چې مثبتې پایلې ولري دوی ته ماتې ورکړي. لسم، سپما کول. څېړنو په ډاګه کړي اغیزمن مالی مدیریت کولی شي له تاسو سره د شتمن کېدو په برخه کې مرسته وکړي. بریالي او شتمن خلک غیر ضروري لګښتونه نه ترسره کوي. که تاسو خپل لګښتونه ښه اداره کړئ او د خپل عاید یوه برخه سپما کړئ، نو بې له شکه د پخوا په پرتله به مو پانګه ډېره او شتمن شئ. یولسم، د مثبتو خلکو سره ملګرتیا کول. که تاسو یو له بوختو کسانو یاست، داسې چې یوې ځانګړې موخې ته د رسېدو لپاره ډېر وخت تېروي او تر څنګ یې غواړئ چې د خپل وخت ډېره برخه له خپلو خپلوانو سره ناستې ولاړې ته وقف کړئ، کله چې بریالي کسان په دا ډول موقعیت کې قرار نیسي، نو د وخت د ښه مدیریت په موخه لنډې خو خوږې او مثبتې خبرې کوي. د هغو کسانو سره د وخت تېرول چې ستاسو په پرتله هوښیار او ډېر مثبت دي مرسته کوي، څو په پلونو یې پل کېږدئ او د دوی په څېر مثبته انرژي خپله کړئ. دولسم، داوطلب او مهربانه اوسئ. ناکامه خلک خود غرض او خودخوا وي. د هر هغه کار په بدل کې د یو څه تمه لري چې ترسره کوي. په داسې حال کې چې د بریالیو کسانو موخه د یو کار له ترسره کولو یوازې خیر ښېګڼه او له نورو سره مرسته کول دي. جاکر وایي، هغه کړنې هیڅکله وړیا مه ترسره کوئ کومې چې تاسو پکې تخصص لرئ. که څه هم دا یو ښه وړاندیز دی، خو په رښتینه نړۍ کې تاسو باید لږ له سخاوته هم کار واخلئ. بریالي خلک خپل وخت او انرژي په آزاده توګه کاروي. دوی پوهیږي هغه تخمونه چې دوی یې اوس کري په نوو فرصتونو او ګټو بدلیږي. تل په یاد لرئ، د ژوند ډیری ناکامۍ د هغو کسانو نصیب کیږي چې نه پوهیدل څومره د بریا سرحد ته نږدې شوي په داسې حال کې چې دوی تسلیم شول. اوریدونکو، دا خبرونه مو هم دومره وه.